نن به موږ نیو چپټر شروع کوو چپټر نمبر 4 او دا زموږ سره دا انټرنیټ ډیټا کمیونیکیشن په دې کې موږ د انټرنیټ په اړه کې بحث کوو او موږ به وایو چې د انټرنیټ په تور باندې موږ ډیټا څنګه شیر کوو په دې کې ډیټا سند کیږي څنګه او ریسیو کیږي څنګه او په دې کې زموږ سره کوم اکوپمنٹ استعمالیږي इंटरनेट डेटा कम्युनिकेशन एक आलमगीर निज़ाम है यह हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की बुनियादी ढांचा है जो कंप्यूटर के दरमियान रबत मुहैया करता है। आजकल इंटरनेट रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में इस्तेमाल हो रहा है। इनमें तंजीम स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ कंपनियाँ गवर्नमेंट ग्रुप और आम अफराद शामिल हैं। नो ज़मून से इंटरनेट डेटा कम्युनिकेशन यह दासी निज़ाम दे जो पगंड दुनिया बांधे खोर दे په دې کې زموږ سره سافټویري او هارډویري د هغې کمبینیشن یې کله چې سافټویر او هارډویر زموږ سره کمباین شي نو د دې په ترو باندې بیا زموږ سره د یو کمپیوټر نه ډیټا ځي بل کمپیوټر ته او د بل کمپیوټر نه ځي ډیټا بل کمپیوټر ته دا د دنیا مختلف خلک استعمالي دا په کالجونو کې استعمالیږي د ریسرچ استعمالیږي په هسپتالونو کې استعمالیږي یونیورسټیانو کې استعمالیږي کمپنیانو کې استعمالیږي ګروپونو استعمالي د بزنس لپاره استعمالي مطلب دا چې انټرنیټ زموږ سره یو ضروری چیز جوړ شوی دی په دنیا کې اوس راځو د انټرنیټ تعارف کوو چې انټرنیट تعارف څه دی نو इंटरनेट को हम बयान कर सकते हैं कि नेटवर्क्स का नेटवर्क या बाहम जोड़े हुए कंप्यूटरों का आलमी नेटवर्क जो मवासिलात का काम करता है। नेटवर्क दाने چې یو کمپیوټر د یو کمپیوټر تر حواله هغه د یو بل کمپیوټر سره کنیکټ کی دغه د بل سره کنیکټ شي بل بیا دغه سیدانور کمپیوټر په خپل منځ کې د ډیرو کمپیوټر سره کنیکټ شي دا یو نیټورک جوړي اوس دغه نیټورک په یو ځای کې دغه نیټورک تر حواله د بل د یو نیټورک جوړ شوی دی چې هلته واته کمپیوټر یا ډیر یا کم کمپیوټر د یو بل سره کنیکټ دي دا واته کمپیوټر تر حواله د بل واته کمپیوټر سره کنیکټ کې دغه واته کمپیوټر په بل علاقه کې دی هغه حواله هغه د دې سره کنیکټ کې یا په بل ملک اوس دا قشنګ نیټورک جوړ شوی دی هغه د یو بل سره کنیکټ شوی دی تو سره د خپل ملک دا کنیکټ کې بیا د یو بری اعظم کمپیوټر دغه نیټورک تر حواله د بل سره کنیکټ کې نو دا زموږ سره انټرنیټ جوړي ډیر شي کمپیوټر د یو بل سره کنیکټ شي ځکه وته نیټورک صاحب نیټورکس ویل کوم پاکستان کې بلاشه نیټورک کې یو ځای شوی هغه د نور نیټورک سره یو ځای شوی نو د نیټورک یو نیټورک جوړ شي یا باهم جوړे हुए कंप्यूटरों का عالمی نیټورک دا یو خبره ده د ټول دنیا کمپیوټر چې رايو شي د یو بل سره یو شي دې ته موږ بیا इंटरनेट वायु या नेटवर्क ورته وایو सादा अल्फाज में इंटरनेट दुनिया भर के हज़ारों कंप्यूटरों का नेटवर्क है जो इस तरह से आपस में जुड़े हुए हैं कि दूसरे कंप्यूटरों तक मालूमात को बांटने और इस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। सादा अल्फाज दारी چې د دنیا کې په کم ځای کې کمپیوټر دی او هغه ته نت ته ولګي مطلب ته DSL یا وای فای دا هغه ته ولګو نو ته د ټولو دنیا د کمپیوټر سره یا د دنیا هر قسم معلوماتو سره ته کنیکټ شوي دې ته موږ بیا سوایو नेट वतो वायु सही है तब हमका इंटरनेट वायु इंटरनेट सर्विसेज उस इंटरनेट सर्विसेज वायु जिदा से इंटरनेट कंप्यूटर नेट उस वायु इंटरनेट सर्विसेज वायु सही सर्विसेज उस जमन सारा इंटरनेट या कंप्यूटर नेटवर्क दासे चीज दे दास से द कंप्यूटर नेटवर्क यो आलमी مجموعه ده چې د دنیا ټول کمپیوټر یو ځای شوي دي د سپترو د یو بل سره ملاو شوي دي د ټلیفون د تارونو یا د سیارو سټلایټ پترو د یو بل سره دا جوړاو شوي دي یو بل سره لینک جوړ کړي او د دې په مدد سره موږ ډیټا شیر کوو لکه مثال په تور زما د سکول د کار د پاره یو څه ډیټا معلومات پکار دي هغه ډیټا معلومات په امریکا یورپ انډیا یا فرانس یا په افریقا کې یا په استرالیا کې موجود دي نو زه د هغه د پاکستان کې موجود یم او دا هغه ځګین ډیټا ځان ته راغواړم نو دا به د څه په ترو راغواړم چې زه به د هغه کمپیوټر سره د هغه سیستم سره ځان کنیکټ کوم نو هغه به د څه په ترو کنیکټ کوم د ټلیفون تار یا د سټلایټ په ترو باندې دا به زموږ سره انټرنیټ سروسز شي इंटरनेट के صارفین مختلف طریقوں سے انفارمیشن بانٹ سکتے ہیں وس کم کس چې کمپیوټر استعمالي نو هغه په مختلفو طریقو سره خپل انفارمیشن نور خلکو ته ورکولی شي استاد زما د لیکچر به ګوري دا به هم دا سب نت پترو انټرنیټ پترو به ګوري که تاسو سره انټرنیټ نه یوټیوب ویډیو تاسو بیا نشئ کته
इंटरनेट की साइज़, वसअत और डिज़ाइन सारिफिन को इजाज़त देता है कि टेलीफोन के तारों के इस्तेमाल से कंप्यूटर को आसानी से जोड़ सके। خو اوس موږ له دا اختیار راکوي چې ټلیفون د تارونو په وجه سره موږ خپل کمپیوټر سره د نورو کمپیوټرو سره ملاوهلی شو. زه په کور کې ناست یم، زما سره د ټلیفون تار دی، DSL یا وای فای ده، د هغې په ترو باندې زه د بل چا کمپیوټر سره لینک جوړولی شم. صحیح ده. इलेक्ट्रॉनिक मेल आसानी से जोड़ सके. बस इलेक्ट्रॉनिक मेल ले دا موږ چې ایمیل ورته وایي د الیکټرانیک نه راغستی. الیکټرانیک میل له موږ خلکو ته ایمیل لیږلی شو د دې په ترو باندې. موږ نورو خلکو ته الیکټرانیک میل لیږو د هغې په ترو باندې، د هغې نه ته پوښتنې کوو، یا ورته معلومات لیږو، ډاکومنټس ورته لیږو، څه ډیټا ورته لیږو، یا د هغې نه غواړو. نو هغه موږ څه کوو د الیکټرانیک میل په ترو کولی شو. دوسروں تک معلومات پہنچانا اور انہیں وقتاً فوقتاً باخبر رکھنا. د الیکټرانیک میل په ترو باندې موږ سره د خط کردار هم کولی شي. پخوا به خلکو خطونه یا میسیجز کول، دا موږ د انټرنیټ په ترو څه کوو، د ایمیل په ترو باندې بیا لیږو په انټرنیټ باندې. آنلاइन شاپنग، خبریں، تفریح اور تعلیمی سہولیات مہیا کرنا. بل د دې اهم خبرې کې اوس دا راځي چې موږ څه کوو، د دې په ترو باندې موږ د تعلیمي سرګرمیانې کولی شو. څه ټاپک موږ له نه راځي نو هغه په نیټ کې سرچ کولی شو. د هغې په نیټ خدای دنیا د هغې معلومات موجود دي. د خدای دنیا خلکو پې څه کړي، ریسرچ یې کړي، خپله رایې پکې ورکړي، هغه ایکسپلین کړي. نو هغې په ترو باندې موږ مختلف آیډیاز چتولی شو. ټاپک ښه په اسانه باندې په هغې باندې ځان پوه کولی شو. یا په دې باندې تفریح ډېر مواقع دي، گیمز دي پکې انټرنیټ باندې، په دې باندې ویډیوز دي، نور هم بلا دي، بلا څیزونه پکې د تفریح دپاره استعمالیږي. خبرونه دي، موږ به نیوز اورو، خبرونه پې اورو. اوس په دا نیوز چینل چې اکثریت څه دي دا په انټرنیټ باندې موجود دي. نو موږ څه کولی شو، یو فایده یې دا ده چې موږ د دنیا د خبرونو نه ځان خبرولی شو. شاپنګ هم کولی شو. آنلاین شاپنګ، تاسو په دې خبره باندې پوه یئ چې موږ څه څیز په کمپیوټر یا موبایل کې وینو، نو هغې اوس اکثر ویب سایټ داسې دي چې هغه ځین کې موږ هغې ته پیسې جمع کړو د خپل کریډټ کارډ نه، او هغې هغه څیز بیا موږ ته راولیږي. نو موږ پې څه کولی، شاپنګ پې هم کولی شو. اوس د نیکسټ ټاپک دی انټرنیټ سے منسلک ہونا. اوس د انټرنیټ سره موږ خپل لینک څنګه جوړو، انټرنیټ پر څنګه استعمالو، د څه په ترو به استعمالو. نو عام طور پر انٹرنیٹ سے منسلک ہونے کے لیے مندرجہ ذیل 3 طریقے استعمال ہوتے ہیں. عام چې موږ کله انټرنیټ استعمالوو د هغې دپاره زموږ سره 3 طریقې دي چې د هغې په ترو موږ انټرنیټ څه کوو، استعمالوو. یو طریقه ده چې ټلیفون موډیم، دا پخوانی ورژن دا چې کله اول انټرنیټ رالی خلکو به ټلیفون لګولی، نو هغې په ترو به موږ بیا څه کوو، انټرنیټ به کوو. انتهایي سلو به او ډېر زیات ټایم به یې اخیسته، معمولي ډاټا به سړي کولی شو، د هغې نه چیټ به پې کېدو، او د هغې نه علاوه نور استعمال ډېر زیات ناممکن و د دې نور استعمال. بیا زموږ سره DSL راغی. DSL اوس هم په کورونو کې چې کله د اکسچینج والا راشي موږ ته یو تار راکړي، او هغه تار په ترو باندې بیا موږ څه کوو، انټرنیټ استعمالوو. نو یو دغه ده. او یو زموږ سره کیبل موډیم دی. صحیح ده، کیبل موډیم په ترو کولی شو. یو زموږ سره وای فای د چې کله د ټیلنار، جیس دا ځای کې راشي موږ ته یو وای فای راکړي، او د هغې په ترو باندې موږ استعمالولی شو. یا موږ د خپل موبایل د ډیټا په ترو باندې هم موږ څه کولی شو، دغه موبایل نیټورک والا ډیټا موږ استعمالولی شو، د هغې په ترو زموږ سره انټرنیټ اویلیبل وي. دا کتاب لږ پخوانی دغه باندې کېږي، دا څونه خبرې پکې دي نه دي کړي. اوس ټلیفون موډیم وایي، دا خبره ختمه شوې ده، خو بیا هم لږ کتاب والا دي نو موږ وایو، نور لږ ایډوانس شوې ده اوس خبره. یہ ایک ایسا آلہ ہے جس میں کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر تک ڈیٹا منتقل کرنے کے لیے ٹیلیفون کی تاروں کو استعمال کیا جاتا ہے. د ټلیفون تارو په خوا چې کوم راغلی نو هغه خپل کمپیوټر سیسټم ته ولګو، او موډیم به د هغې په ترو باندې بیا موږ د هغې په ترو باندې یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته ډیټا لیږله. دا د هغې ډایګرام دی، تاسو وګورئ. د یو موډیم به لګېدلی، ولته کوم سیسټم سره چې تا رابطه کوله نو هغه موډیم لګولی، بیا به د ټلیفون تارو بیا به تا خپل سیسټم ته څه کولی، موډیم لګولی، او د دې په ترو به تا انټرنیټ استعمالوو. कंप्यूटर के अंदर डेटा हमेशा डिजिटल हालत में होता है. जब यह डेटा कंप्यूटर से बाहर टेलीफोन लाइन पर मुंतकिल होता है तो मोडेम इसे एनालॉग सिग्नल में तब्दील करता है. ये अमल मॉड्यूलेशन कहलाता है. वीडियो
वसूल करने वाले कंप्यूटर पर मॉडेम दोबारा डेटा को डिजिटल हालत में तब्दील करता है। ये अमल डी मॉड्यूलेशन कहलाता है। उस दसेरा چې کله ته په خپل کمپیوټر کې کار کوې نو ساسه دا ډیټا چې کومې دا زموږ سره په ډیجیټل فارم کې موجودي په دې موږ تفصیلا بحث کړو دا په ډیجیټل کې خو چې کله دا د خپل کمپیوټر نه بهر وباسي د ټلیفون تار په تر باندې دا بیا په ډیجیټل کې نه زی بیا به دا تاسو کې انالاګ فارم ته بیاړي دا وګوره دا ستاسو دا سیګنل چې کوم دي دا سره ډیجیټل په دې شکل کې هو چې کله بیا ته کوم د ټلیفون تار کې بوزي نو بیا دا په ډیجیټل کې نه زی دا بیا تاسو کې انالاګ ته بیاړي او هغه انالاګ په تارونو کې لاړ شي واپس چې کله د کم کسته ته به ته کړي دا هغه کمپیوټر ته ورسي نو هغه به موډم لګولای هغه موډم به واپس سو کی کمپیوټر د استعمال قابل جوړول لپاره هغه سیګنل سو کی به تر ډیجیټل ته واړي نو چې کله ته د ډیجیټل نه انالاګ ته اړې نو هغه ته موږ بیا سوایو هغه ته موږ سوایو ماډیولیشن ورته وایو چې کله ته ډیجیټل سیګنل انالاګ ته اړې نو د پروسس ته موږ بیا ماډیولیشن وایو دا موږ څه پترو کوو د موډم پترو کوو او که اوس دغه اوس پتار کې سیګنل لاړ او واپس یې موږ بیا څه کوو ډیجیټل ته اړو نو دې ته بیا موږ ډي ماډیولیشن وایو او دا زموږ سره هم د موډم پترو کېږي تاسو وګورئ دا موډم د کمپیوټر کې تا کار وکړو دا ډیجیټل سیګنل موډم ته راشي موډم یې څه ته واړئ انالاګ ته واړئ دا انالاګ په تار کې زی چې کله د بل کس موډم ته ورسي نو هغه موډم هغه انالاګ سیګنل واپس ډیجیټل ته واړئ او ستا کمپیوټر ته درشي ته بیا هلته لیدلی شي دویم زموږ سره ډي ایس ال دی دا د څه نه مخفف دی ډیجیټل سبسکرایبر لاین डी एस एल موږ اکثر په کورونو کې چې کله د کوم د ایکسچینج والا د ټلیفون د تارونو چې راغلي د هغې موږ کنیکشن والو او کور کې مو ته وائی فائی لګولي دا زموږ سره صحیح डी एस एल है डी एस एल सर्विस इंटरनेट पर मौजूद इंफॉर्मेशन तक रसाई के लिए एक हैरत अंगेज़ टेक्नोलॉजी है। ये इंटरनेट तक रसाई के लिए सबसे सादा और तेज़ तरीन ज़रिया है। इंटरनेट زموږ سره د سپیډ پر مهیا ده که تاسو خرچه په ډیره کوئ روپۍ ډیرې ورکوئ تاسو ته زیات ام بیز میلاویږي سپیډ به سیوای که کم پیکیج پکې کوئ تاسو سلو میلاویږي خو دا ډېر تیز ذریعه ده ایز کمپیر ټو کوم چې پخوا موږ کول د ټلیفون په تار په ترو باندې دا زموږ سره اسان هم د ډېر تیز ذریعه هم ده په دې باندې موږ نت تیز استعمالولی شو په دې کې نیکسټ ټاپکس چې کوم دی هم په بل ویډیو کې ډسکس کوو والسلام